لك ها يوم بطن تراك نروم مني لك ها دورا سبيكي يولي يارا يوم باجو تراك كنا زمان خوار خو نيزان لوالا كنا لك ها كنا راك لانگرد تلو تولم غوري بس خوي دلالو دار كامنا وش لانگرد پسو ورا هذا لك رور مني يوم تراك كنا ما منم يارا اللال العجر داك لك دل چې دور کوی او تی معلوم را کنه زمړه ولې ما څخه رات کړې دې صحیح دا قشان هي تا مال نه را کولا ډیر خو شو دا لاس په مسورې شو په تاره ورو در کام نه لکه مانځه ته زه ته بل پتنګ جوړو ما مانځه را کته نو مانا کم دا مانځه لکه غ مانځه زه بدی دیوال میں اس دلتا ہے خیوان غیر ازیل با اوڑی کنا با باتا نا مانا دس